بدن تسبن بالعريش بين غالدة سبنة تنجليس بين سكوش ليسنا الولادة سبنة دي بدن تسبن بالعريش بين غالدة وطندارانو عزیزانو پلندن کی مشتا افغانانو دنن د کانسرت پروگرام ته تاسو شرف لست تر مخه تر ارڅ خپل نیکی هلی د محترم عبدالرؤف جان قنداری او د بعضی نورو دوستانو لکه زړګی جان عزیز احمد جان او نور دوستان چې دنن کانسرت ته تاسو ته د اختر په مناسبت درته دا محفل او دا تالار کې نیولې دی خپل د زړه هیلې نیکې هیلې ښه راغلاست تاسو ته تقدیموم ستاسې اختر دې مبارک تاسو ته صحت سلامتي غواړو څو ګړۍ چې د لید رؤف جان سره د افغانستان د راډیو ټلویزیون تاسې د دې هنرمند سره پوره اشنایي لري څو ګړۍ چې ستاسې سره شته خدای دې وکړي چې ستاسې د مطابق د ذوق او د علاقې سره سم هغه خپل هنري هغه خپل هنرمندي او خپل هنر ستاسې په خدمت کې قرار ورکړي اوس د محترم او ګران عبدالرؤف جان قنداری د افغانستان د راډیو او تلویزیون د ګران هنرمند څخه خواهشمند یو چې زموږ دوستان او ملګرو ته زموږ یارانو ته په دې محفل کې ګرانو میلمنو ته خپله د هنر هغه غزلې خواندنونه ملي نغمه ستاسې په خدمت کې درته قرار درکړي دروف جان په افتخار دروف جان په افتخار تشکر
ډیرو درنو مینوالو اوریدونکو محترم وطندارانو ډیر خوشاله يم چې تاسو په حضور کې او ساس په خدمت قرار لرم تاسو ته د زړه د کومې د ټولو هنرمندانو په نمایندګي د لوی اختر د ورځې مبارکي وایم او دا چې زه ستاسو په خدمت کې یم دا زما لپاره یو افتخار دی اگر چې زه دومره هنرمند نه یم چې ستاسو وخت ضایع کړم خو بیا هم څه نا څه هنر چې لرو ستاسو وزارت ته تقدیموو خدای دې وکړي ستاسو قابل د قبول وګرځي د نن شپې په موسیقي کې زموږ سره محترم سردارجي چې نوم یې هم زما نه دی شته سارنګ نواز محترم یوسف جان چې هم خواننده دی ارمنی نواز او هم محترم شپی جان طبله نواز او اشم جان کیبورډ نواز ستاسو ټولو په اجازه ستاد تور غټو سترګو می حیا سی خودل ریک سجی سم کتلای نسم سارنگی رنگ زگیر وی پشڑا پایم پکٹ کٹ لکر باب خندلائی نسم راغی اختر خلق میلو د پار ځان جوړوي مالک شم پلیت مانو شیدا جوړوي راغی اختر راغی اختر راغی اختر خلق میلو د پار ځان جوړوي مالک شم پل مانو شیدا جڑوی افغانستان شړوي مالک شمپل اجمانو شیطان شړوي راغی اختر خلق میلو د پار ځان جوړوي مالک شمپل اجمانو شیطان شړوي
شیدانو لره بل مشرانو لره مالك شمبل اتمانا وشيدا جنبي راضي اختي راضي اختي راضي اختر خلق لود فارسا جنبي مالك شمبل اتمانا وشيدا چابتار سرکڑی نوائی دربار چیچا تیری جی پرما تیری تیچا خبر یہ او چی سکیشی چیتا تیریشی قربا تیریشی تیچا خبر یہ او چی سکیشی چیتا تیریشی قربا تیریشی Thank you.
بیا دا زنیم دا کاسید و ما توائی چی جانان دیستر گی توری کلینن بیا وار دیدن ملنگ دی ملنگ دی وار دیدن ملنگ دی ملنگ دی وار دیدن ملنگ دی ملنگ دی پدروان زکیو سڑے کچھ کول پچن دی پدروان زکیو سڑے کچھ کول پچن دی وار دیدن ملنگ Thank you.
شب امید زندگیا نیستا سحر فردا سری جنازم اورا خبر کنی بری با مزار ملا ماما جان